America wants to conquer your land. دا په 2009 کال کې جیسی مورتن دی. هغه مهال یې نوم یونس عبدالله محمد و او په امریکا کې د القاعده لپاره تبلیغ کاوه. امریکا غواړي ستاسو خاوره قبضه کړي، ستاسو زیرمې ونیسي، ستاسو خویندې او وروڼه ووژني. د یوټیوب په دې پیغام کې هغه وایي چې راپورته شي او دا ډول وشو. خلق را اوچت شول او د یونس عبدالله محمد د څون لامل د مسلم انقلاب په نوم ډلې د 15 حملو کوښښونه وکړل. د نیویارک پولیسو د استخباراتي څانګې مشر میچل سایبر 15 کاله جیسی مورتن یا یونس عبدالله محمد تعقیب کړ او بالاخره یې ونیو او زندان ته یې ولیږه. جیسی زموږ هدف و، یونس عبدالله محمد زموږ دپاره یو داستاني کردار و. خو دغه دواړه پخواني مخالفین اوس د ترهګرۍ په ضد ګډه مبارزه کوي. تګلاره مو تقریبا هغه پخوانۍ ده، خو هدف مو بدل شوی دی. دا دواړه چې یو وخت دښمنان وو، اوس یې د پارلل نتورکس په نوم شرکت جوړ کړی څو پخواني امریکایي جهادیانو ته په ټولنه کې د بیا ورګډېدو دپاره مشورې ورکړي. هدف دا دی چې دغه خلک له تاوتریخوالي لاس واخلي. شاکر مصري نن سبا خپل روزګار کوي. دی د الشباب ترهګرۍ ډلې سره د کار کولو له امله زنداني شوی و. موږ د توندلارو ډلو څخه جلا کېدل او د نه توندلارې کېدو تر منځ فرق کوو. د ډلې جلا کېدل په دې معنا دی چې نورې غړی نه یې، او نه توندلارتوب په دې معنا دی چې له هغه عقیده، فکر او خیال بدل کړي. جیسی مورتن په دې ښه پوهیږي، ځکه هغه باندې 12 کاله د بند سزا ختلې وه، خو هغه پکې د 3 کلونو له تیرولو وروسته د اف بی آی لپاره د جاسوسۍ کار شروع کړ. جیسی مورتن وایي د امریکا په زندانونو کې د بندیانو د توندلاریتوب نه د اړولو هیڅ هڅه نه کیږي. The one thing we're missing is پدې اړه په زندانونو کې هیڅ نه کیږي. Much at all. مورتن چې له زندانه خوشې شو، په کوکاینو واوښت او بیا بندي شو. هغه وایي حکومت نشي کولای په یوازې سر پخواني توندلاري بیا ټولنې ته ورګټ کړي. توندلاري سازمانونه په یوه ورځ کې بدلېدلی شي. پارلل نتورکس مؤسسه د سختدریځۍ نه د لاس په سر شویو خلکو ته د ژوند نوې لارې چارې ښیي. په دغو خلکو کې میرمن تانیا جویا هم ده، چې خپل میړه یې چې د داعش یو مهم امریکایي قومندان مو په سوریې کې پریښود او د خپلو ماشومانو سره امریکا ته راوتښتېده. هلته د ځان په هکله په فکر کولو هم بندیز و. میرمن جویا نن سبا په دغه اداره کې د پخوانیو ترهګرو عادي ژوند ته د اړولو په برخه کې کار کوي. جیسی او میچل چې یو وخت کلک دښمنان وو، اوس دواړه د ترهګرۍ په ضد ګډه مبارزه کوي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنګټن.